بسم الله الرحمن الرحیم. زم کفایت الله یوسفزی او د خبرداري ټول ټیم سره د چارسدې د اتمانزو تپینا د عوامی نیشنل پارټي په دفتر کې د وخت کې مونږ موجود یو، تاسو په خدمت کې حاضر یو. تقریبا 3 میاشتې مخکې د اتمانزو په علاقه کټیګان کې د علاقې عوام ټول راغون شو او دوی دا فیصله وکړه چې یاره مونږ په یو ځای باندې په ټول علاقه کې میټرې لګول غواړو چې دلته یو قانوني کنیکشن مونږ ته ولګي او هغه یو خو د حکومت سره یو قسم تعاون شي او بل دا چې مونږ قانوني کنیکشن واخلو نو مونږ ته د بجلی په مد کې خاص کر د لوډ شیډینګ په مد کې کمی راشي او خلکو ته یو قسم سہولت شروع شي. په دغه مد کې د کټیګان محلې چې کوم خلکو هغوی په یو ورځ باندې تقریبا 80 کنیکشن وکړي او دا غتریو میاشتو تر اوس وخت پورې تقریبا د 200 نه زیات کنیکشن په دغه مد کې وکړي شوی. د علاقې خلک په دې باندې لږ ډېر دا مایوس شو چې یاره مونږ کنیکشن هم قانوني وکړي، د هغې باوجود په لوډ شیډینګ کې څه کمی رانغی، خلکو ته سهولت پیدا نه شو. نو د حوالې سره نن د اتمانزو چې کوم د عوامی نیشنل پارټي دفتر دی په دې کې د هغې محلې او ورسره د تپا اتمانزئی چې کوم کابینه ده د عوامی نیشنل پارټي چې پای کې صدر جنرال سیکرټري او دغه شان چې د کابینې سانه غړي دي هغې ټول په دې موقع باندې موجود دي. موږ سره د هغې علاقې یو غړی او د دې تپا اتمانزئی جنرال سیکرټري احمدزیب خان هم موجود دی. د هغوی نه د حوالې سره خبرې اخلو چې هغوی د حوالې سره دغه کنیکشن یې وشوې، د خلکو څه نیت و، د خلکو څه رایه وه او د هغې نه پس هغوی څه قسمه مایوسه شو. بسم الله الرحمن الرحیم. دا زمونږ چې د دې نه مخکې کوم پروګرام شو تاسو پکې موجود وې چې موږ کوم سټارټ اخیستی وو چې دې واپډې والا کومه خبره کړې وه چې موږ روشن چارسدہ یو سیسټم شروع کوو چې د چارسدہ روشن شي او د لوډ شیډینګ او د کونډه سیسټم ته ختم شي. په دې کې موږ یو برپوري سوا غشته او د واپډې والا سره موږ خپل هلې ځلې خپلې منډې شروع کړې چې په هغې کې په 100 میټرې موږ ولګولې. د دې ایکسین صاحب سره، د دې ایس ډي او صاحب سره، د دې واپډې ملګرو سره په تعاون باندې موږ په دې سوچ باندې دا هر څه کړو چې یاره زموږ په دې کلي کې دا کم لوډ شیډینګ دی، هر ټایم موږ په هفته پس په میاشت پس روزو روډونه بندو چې دا بېروزګاره سړی، کمزورې سړی موږ نه دی کتلی ورته ناست شو راوستم دی. دا ما سره لیسټونه دي د یو محلې یو محله کې چې ما د چاته میټرې په خپل لاس لګولي دي، د هغې باقاعده د ټلیفون نمبرې، د هغې نومونه او دا یو پوره لیسټونه ما ځان سره جوړ کړي دي چې دا ما په اتمانزو کې ما زما د ملګرو د تپې د خلکو او موږ سره چې کوم د برانچونه دي، کوم ملګري دي، موږ ټولو دا خواري وکړو او موږ دا داخلې وکړې چې دا لوډ شیډینګ دا دي چې کومه بهانه موږ ته نیولې ده چې ستاسو کونډې دي او ستاسو میټرې نشته نو موږ بجلي نشو درکولی. د دې خبرې دپاره موږ دا داخلې وکړې. موږ دا دې نه علاوه چې د چا بیلونه ډېر بیلونه په چا پسې بل شاټ و 50,000 20,000 1 لاکھ د چا نه 10,000 د چا نه 20,000 د چا نه 30,000 دام ورته جمع کړي دي هم موږ سره موجود دي. موږ وی چې موږ د ایکسین ته یا د واپډې والا ته موږ مفتورن نیو چې په موږ کې دا غلا ني. د هغې باوجود ماسخوتن د 9 بجې بجلی بوزي، د شپې 2 بجې راولي، یو پړق وله ورکړي او بیا د شپې یا 4 بجې یا 3 بجې نیمه ګنټې له راشي. دغه زمونږ حالات دي. د ورځې خو موږ د یو بل او په منډو ترلو کې تېره کړو، د شپې چېرته لاړ شو چې ارام به وکړو د دې د لاسه کولی نه شو. یوه خبره ورته ښه په وضاحت کوو، دا خبره دې په ګپ نه ګڼي چې صرف دا نننۍ غونډه تاسو ته د دې خبرې لپاره کوو چې په سمه لار شئ. موږ سره د شیډیول چې کوم لوډ شیډینګ دی هغې ته کښېنئ، که هغه نه کوئ نو بیا وروره موږ خپل ملګري، زموږ برانچونه، زموږ د اتمانزو د پښتانه ټول به درته روباسو، که په دې روډونې، که په دفتري، که په هر څه. د لاسه خو موږ هغه خبره د باران سوال هم نشو کولی په دې ګرمۍ کې چې یو ورځ یو 2 څاڅکي باران وشي نو دی بالته وایي موږ ته فالټ راغی،
هلته دې ځای کې دا چلو شو، هغه ځای کې هغه چلو شو. بل جي سهار 9 بجې به بجلي لاړه شي، د ماسخوتنه پورې بجلي نه وي. دا نن چې کوم دی نو دغه دی پرمټ دی. پرمټ کوم ځای دی؟ چا دا پرمټ تپوس کړی کوم ځای کې دی؟ بل دا زمونږ د تحصیل اډیشنل سیکرټري شمس اقبال خان ناست دی به راته وایي زه د ډېر دغه نه یم، خو دوی ته ښه پته ده. بل د چارسدہ کې څه پروګرام و د هغې دپاره جي د موږ د علاقې نه بجلي کټ کړه، هلته یې مسلسل 8 ګنټې بجلي چلولې ده. داسې که بل څه پروګرام راغلی د ملک څه داسې خاص ورځ راغلی ده نو ښه بجلي ډېری، خو چې زمونږ د غریبو خلکو ته شي او یا زمونږ د په موږ دا ګرمي راشي نو دوی په موږ قیامت راولي. ډېره مهرباني احمدزی خان. دا تپا اتمانزئی جنرل سیکرټري احمدزی خان، تپا اتمانزئی صدر سلیم اکبر خان ناست دي. دوی نه معلومات کوو. صدر صاحب که تاسو لږ موږ ته وضاحت وکړو چېرې ستاسو راغونډه نن دلته ده، خلک مایوسه شوي دې حوالې سره څه وایي؟ مو وکړی چې لوډ شیډینګ کمې راشي لږه، څنګه چې جنرل سیکرټري صاحب وایي چېرې دی وی چې میټر یې نشته. په اتمانزو کې کونډه کلچر ډېر زیات دی او خلکو کونډې اچولي دي، دغه کړي دي. نو هغې مد کې هم د ملګرو ټولو ډېره خواري وکړه، سره د برانچونه د ملګرو وګرځېدو. خلکو ته هم سوال وکړه چا باندې چې پیسې وې څه ډېرې ډېرې داخلې شوې څه پاتې دي، میټر یې مو لګېدي. خبره د دې کونډو به ومي، دا به هم یو فیکټ وي پکې، خو غټ فیکټ پکې واپډې والا په خپله دي. ځکه چې تاسو ګورئ د واپډې څونه اهلکار چې دي هغه په هر یو پوسټ دي. خلکو له په کورونو کې بجلی ورکړي دي، مطلب په کندو کې دا بجلی داسې ګایدلي دي چې هغه تاسو غواړئ نو موږ به درته هم ښیو. لکه د دې میټرو لګولو یا د دې خلکو نه د دې ریکوري کولو یا زموږ د دې مینت زارې اډو څه فایده نه و، نه څه فایده وکړه. عرض کوم خاص کوم واپډې افیس والو ته، واپډې سربراهانو ته چېرې دا شی دي ټیک کړي او که خدای مګه داسې لکه چې دا کوم حالات روان دي دایي نو موږ به مجبورن یو داسې سخت اقدام کوو لکه کلي به هم روباسو، خلک به هم روباسو، بیا به ټینشن جوړېږي واپډې والو ته موږ ته. لکه دا موږ چې دا میټر یې په دې خلکو لګولې ده یو کس دونه وس نشته. دا تاسو ټول دلته د ملګري ناست یو، تاسو به زموږ ډېر ښه پوهېږئ د واپډې کوم یونټ چې سټیبل کېږي عام دغه دپاره زما خیال یې 4.25 یا 4.5 روپۍ ته رسېدلی دی. نان کمرشل یونټ 12-13 ته رسېدلی دی. په دغه یونټ سټیبل کېدو کې د دې میډیکل د دې ټي ای ډي د دې د نور مطلب د ډرایور او ډیزل او بلانکې وډینګ سول ایکسپینډیچرز چې دي ټول دې کې دي او 10.4 یا 4.5 ته رسېدلی دی. په 12 او 13 روپۍ هم کنزیومر دپاره یونټ دی. لومبۍ خبره خو دا ده چې دا خو لکه افورډ کول هم ډېر ګران کار دی او د هغې باوجود هم بیا هم دا غریب خلک دي لکه مونږ هم وایو چېرې لوډ شیډینګ کمیږي نو مونږ ورسره ښه پوره خپل دغه مطلب میټر یې ولګېدی، ریکوري وشوه، خو د هغې ریزلټس ډېر پازیټیو نه دي. نو عرض کوو د آفیسرس ته د مشرانو ته د واپډې چېرې دا شی دي خپل صحیح ټریک باندې راولي. مطلب مونږ مخکې مې یو ځل داسې میټینګ شوی بلکې موږ پکې د چیف دغه ته هم تللي چیف واپډې ته هم تللي هلته موږ دا ریکویسټ کړی چې وایي کم مطلب یو یونټ په 4 روپۍ 4.5 روپۍ سټیبل کېږي ته کنزیومر له په 6 روپۍ ورکړه، افورډیبل دی، هر سړی به داخل کړي. دا چې کوم بلونه دي رالیږي بجلي شته نه، د واپډې اهلکار چې کوم دي هغې پکې خپله یو مناپلي جوړه کړې ده، هغه ټول زور چې کوم دی نو هغه دلته په کنزیومر باندې دی. بجلي نشته، بلونه ښه ډېر دي، آئے دن میټر 100 میټر روډ او دا شرمول پرزول دي. نو دا لکه دا شی نور مونږ اوسه چې دا کلي دا خلک او بلکې یو سړی هم نشي برداشت کولی. ځکه روژه را روانه ده، ګرمي ده، دې دپاره مونږ تېره هغې کې ډېر زیاته منډه تړه کړې او دغه فیډر هم وشو. نو مونږ هغه د دې فیډر غرض دا و چې د فیډر باندې دونه پیسې لګي، د هغې غرض دا و چېرې دلته دا شی کور شي، لوډ شیډینګ کم شي، ملګرو ته بجلي لکه د کنزیومر د بجلي پورې ورسي، خو یو شي یو دغه هم فایده ونه کړه. نو ستاسو په وساطت سره دا ریکویسټ کوو لومبۍ چېرې دا کوم سلسله چې ده دا دي ټیک کړي او که ټیک نه شو نو خدا نخواسته دا حالات به ډېر ګډوډ شي، ځکه چې موږ بل څه نه شو کولی، سټرایک کولی شو. زموږ حق دی به موږ کوو. ډېره مهرباني سلیم اکبر خان. دوی سره جوخت ناست د تحصیل اډیشنل سیکرټري شمس اقبال خان او ډېر زوړ سیاسي ورکر هم دی، کارکن دی، خدمتګار دی. دوی ناست دي، دوی نه معلومات کوو چېرې دوی د حوالې سره څه وایي. شمس اقبال خان تاسو خپل څه تاثرات کړل؟ مونږ خو بلا وخت تېر شوم دې واپډې سره زمونږ د آنک مشهورې شروع دي، دوی چې څه ویلي دي مونږ ورسره کړي دي. خو زما خپل ځاني دا خیال دی چې واپډې اکسین دی که ایس ډي او دی که سوپرډنټ دی هغوی دا نه غواړي چې دا مسله دې ختمه شي.
دوی د نوې کنیکشنو خبرې وکړې، زمونږ د ملګري زمونږ دا ټیم ورسره وګرځېده، دوی ته نوې کنیکشن یې ورکړې، میټر یې ولګېدې. ګونډه سیسټم ختمېدو کې ورسره عوامی نیشنل پارټۍ د دې ورکرانو د ملګرو مرسته وکړه، بالخصوص اتمانزئی او د اتمانزو نه علاوه د تحصیل چارسدې په سطح باندې که زه خبره وکړم نو دا مهم ولا منګه کامیاب کړی دی او موږ ولا دا واحد پارټي چې دی دا مهم کامیاب کړی دی او دا میټر یې لګولي دی وته او دوی اکسین صاحب دا وعده کړی و چې زه به روشن چارسده یو پروګرام یې شروع کړی دی او دا به زه سرته رسوم. خو زما خیال دی چې د دا وعده هسې په وعده باندې را، ځکه چې په لوډ شیډینګ کې وخت تر وخته اضافه روانه را ختمېږي نه. بله ورځ جشن چارسده یو پروګرام دوی په چارسده کې پروګرام روان کړو جشن چارسدې په نوم باندې او هغه ورځ باندې صرف او صرف د چارسدې نه علاوه په ټولو پیډورو باندې 8 غنټې بجلي بند وه، دیهاتي پیډورو باندې اتمانزئی پای کې خصوصي شاملې وې. موږ چې کانټیکس وکړو نو د هغې دا ریپلای راغله چې پارټي چې بیا ما معلومات وکړو نو هغه جشن چارسدې ته بجلي ورکولو او عوام یې سوځولو. نو زه حیران دی اکسین صاحب چې ته په کم سوچ باندې لګیا یې او ستا څه سوچ دی د عوامو ته د سهولت ورکولو. بل 1200 ملازمین چې کوم دي د اتمانزو سره تعلق ساتي دا د واپډې دوی په نور ډسټرکټو کې ډیوټي ورکوي، خو بجلي چې کوم دي نو دا د دوی د اتمانزو خوري، خلکو له یې ورکړي دي، په خپله یې خوري. نو موږ حیران دا یو چې دا احتسابي عمل عوامو سره ولې کوي؟ را روانه روژه ده، روژې ته خو بالکل لا سره کم کا چې نه وي نو خدای شته که رانه تم په قلار کښېني چې موږ په دې روډ د پاسه یو او چې سم ویلي دي مخکې نو کړي دي او چې اوس څه وایو بیا به یې کوو. ډېره مننه شمس الاقبال خان. دا دي د تپه اتمانزئی عوام او خاص کر د محله کټیګان کوم ځای کې چې په یو ځل باندې تقریبا 80 کنیکشن شوی او په 3 میاشتې کې هغه تقریبا 200 ته ورسېدي. د هغې رپورټینګ موږ په خپله کړی، موږ سره اکسین صاحب او د واپډې چې کوم غړي دي مشران دي هغوی هم ولاړو او د عوامو ډېره ښه جذبه وه. هغوی په دې جذبه باندې په یو ځای دا کنیکشن یې کړی وې چې یاره مونږ د حکومت مرګرتیا کوو، د غلا نه لاس اخلو، اس قسمه سکونډه کلچر به دلته کې نه وي په دې محله کې. نو د هغوی کومه جذبه چې وه نو هغه جذبه که په جذبه باندې پاتې شي نو دا به ډېره ښه خبره وي. زه اکسین صاحب ته د دوی د طرف نه دا مطالبه کوم، بلکې د دوی مطالبه زه اکسین صاحب ته وړاندې کوم چې یاره سونم دوی سره په دې کې رعایت کیدی شي، سونه کمی کیدی شي، کم چې ستاسو هغه الفاظو چې کونډه هټائے چارسدہ کو روشن بنائے نو د دې خلکو هغه جذبه به نورم زیاته شي، نور ډېرې قانوني کنیکشنې به هم وشي، خلک به د کونډه کلچر نه لاس واخلي، د غلا نه به لاس واخلي او امید لرو چې یاره ستاسو هغه مهم به هم سرته ورسي. په ځای د دې چې یاره خلک نورم زیات مایوسه شي او هغوی بل طرف ته قدم اوچت کړي نو که د دوی په دې خبره باندې په دې مطالبه باندې غور او فکر وکړي شي نو دا به ډېر یو مثبت سوچ وي او ډېر یو مثبت قدم به وي. زه کفایت الله یوسفزی د خپل خبرداري ټیم سره ستاسو اجازه غواړم. د الله په امان.